د دفاع وزارت لخوا د الوتکې د ویډیو رسنیز کول او د ځانګړو ځواکونو لخوا د علیپور پر ضد د عملیاتو پیل دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. طلوع نیوز ته میدان وردګو کې د پوځ د چورلکې د نسکورېدو د پیښې ویډیو رسیدلې ده. یوه مهمه امنیتي سرچینه طلوع نیوز ته تاییدوي چې د علیپور وسلوالو د یوه لایزري غیر آر پی جي وسلې سره دا چورلکه په نښه کړې ده. د راپورونو له مخې د افغان پوځ سلګونه هاموي ټانګونه او 1000 ځانګړي ځواکونه بامیانو ولایت ته تللي او دغه ولایت مکمل نظامي حالت تللی دی او دغه ولایت مکمل نظامي حالت ته تللی ویل کېږي. دغه ځواکونه د بامیانو له لارې بهسودو ته ځي سوپر علیپور عملیات ترسره کړي. په ولسي جرګه کې د بامیانو د خلکو استازي مهدي راسخ له خامه پرس سره په خبرو کې تاییدوي چې بامیانو ولایت ته ډیری افغان سرتیري رسیدلي او سلګونه هاموي ټانګونه هم ورسره دي. خو نوموړي دا ونه ویل چې یاد سرتیري د علیپور د نیولو په موخه تللي کا کوم بل هدف ده. بلخوا ځینو رسنیو د سرچینو له قوله لیکلي چې امنیتي ځواکونه له مختلفو ولایتونو په بامیان ولایت کې راټول شوي چې شمیر یې کابو 1000 کسانو ته رسیږي او په سپکو درنو وسلو سنبال دي. د سرچینو په خبره دغه سرتیري امر ته انتظار دي ترڅو پر علیپور برید وکړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره چهارشنبه د شپې په بهسودو ولسوالۍ کې د علیپور وسلوالو د افغان پوځ یوه الوتکه په نښه کړې چې له کبله د 4 پیلوټانو په ګډون 9 کسان پکې وژل شوي. دغه راز افغان ولسمشر محمد اشرف غني هم د پنجشنبې په ورځ د خبریالانو د ورځې لمانځو غونډې ته د وینا پر مهال ټینګار وکړ چې په بهسودو کې د وژل شوو سرتیرو او پیلوټانو قاتلین بنیسي. په ورته وخت کې دفاع وزارت هم تایید کړه د پوځ الوتکه د علیپور کسانو ویشتلی او ټینګار یې وکړ چې ډیر ژر به یې په سزا ورسوي.